تاسو د خپل پلار سره ډیره مینه کوئ که د الله سره؟ الله سره تاسو ټول دروغ وایئ، ټول دروغ وایئ. څنګه دروغ وایئ؟ مثال کے طور پر ستا پلار په ترکی کې اوسیږي، هغه په ترکی زبان کې تا ته یو لیټر راولیږو، تاسو قسم وخورئ هغه تاسو د شلو منټو نه سیوا ایسارووئ، ڈائریکٹ پہ یہودی سے کس لوڑے چاہے گا پہ ترکی پہ زبان کوئی گیا را شماتے ٹرانسلیٹ کا چپلار کو میں برا لائی پون نہیں آگستے دسی دیکھو نا بل داغے زندہ مثال دا کہ نا پہ دے واتس اپ مانے وائس میسیج راشنو اکثر نیٹورک کمزور ہے انو اگدا سے لگ لوڈنگ کی گستاسو کیا لی پتا سو اور ہتائی نہیں ہارٹ سپاٹ دا بل چاہ سارا کنیکٹ نہ کہچے را پلار میرا تصویل لی چوائے اور ما او دل تش 1500 سالو شو اللہ پاک پل میسج را لے گلے دے ماہ تزوانان زب اخبر در شلو کالوے ماتا سبم در شلو کالوے شل کالو شو رزوانانو سر دا فکر نشتی چا اللہ کم میسج را لے گلے وز دا ہوئے دا اللہ سر امین سیوالا گو اپلار سر نو کم دا با ثابت اول نگواڑی زمائی و ملگرے و دا آگئے و گلپرن و پچھائے ناکی نو آگت خط راو لے گو نو آگا چا کلا خط ریسیو کن نو آگئی رواغستو زرزری ریوٹ کو چینیز جبا کی چاچو چاو وغیرہ اور رواغستو خکولی کو بر سنبال کے خودو نو ار سار بے راغستو داگشان خکولیو بے بیا بے ریوٹ کو برے بے کے خودو نو در سلور روزی پس ورد آگئی میسیج را گئے ویتا دیر زیاد بے وپائی اور زستا سا نور تعروب جاری نسا تلغوار ما نو آگئی ولی ما خستا در لیٹر دوم را قدر کر لے ستادر علی گلی شیوی ختمہ دوم را قدر کر لے چی در بخملو پا کپڑا کے میں یہ خیر ہے سارے دو دری پی ریخ کولو ما بیائی برک دما آگا ورطی خدای دی ورک کا مادر تا لکلو چی زمان مور ناجوڑ دمالی 500 روپے راو لے گا با در دن علا خوش آلی گی چی دی دو کارو کی رنبے پا دی خط زان پویا کی او بیا عملن 500 روپے اغیل اولی گی نو بیا مورتر اغیل تر پا اغیوی چی بلکل تعلق ماہی دجاری ساتو زمان مور دا 15 پیتو کالو دا او اغیل ناظرہ ویلی وا چکل ما قرآن پا خپل پا ترجمہ ختم کنو ما می مورتوی اغیل سار غرمو دا ناستاو علیف لام میم ذالکل کتاب لا رہے با پیخی دسی بلی گیا و پا خوک خوک آواز دا بودگانو سبق دیر خوگی مای مور نما پی ناظرہ بندکڑا زد اغیل ما ورته ترجمه شروع کړل نه هغه بدرې مسی پارا کې د ترجمه مانی انډرسټوډ خبره ده پدې کې مشکل څه دي هغه لفظ او منظر میمانه کو ټټولا نه کرو هوش والے ہو تو هر بات کو سمجھا نہ کرو تا خو زمو روایتی انداز ده چې راځه به بورډ باندې دا غزه نه دایزه پوری لیکل کوا او بیا ځاو ته وګوره سوې نه روایتی انداز به خبرې کیږي زره ټول تعلیمي دارونه نن په میم ملکن ایجوکیشن ایکسپو کې دا درخواست کوم او دا گیلہ کو مچے میرا بانیوں کے قرآن ازا سبجیکٹ پڑھاو کے دا محمد صلی اللہ علیہ وسلم سیرت ماندی چنن دوی سنکارو کو دا کشانتے کار ریگولر بیستا سو جاری اسا دے اگزو مونگ ریل ہیرو دے کو آگا مونگ زدکو بیازو مونگ نور ایجوکیشن سسٹم ہوتا غلامی با بیازو مونگ نرازی امید دے چھ دے خبرو کی با دون سی جتا صباحت دنن نہ ہو کے جب اپنا قافلہ عزمو یکی سے نکلے گا جہاں سے چاہیں گے رستہ وہی سے نکلے گا وطن کی مٹی مجھے ایڑیاں رگڑنے دیں مجھے یقین ہے کہ چشمہ یہی سے نکلے گا مجھے یقین ہے کہ چشمہ یہی سے نکلے گا تھینک یو سو مچ